Planeta aus Afghanistan, Zimbabwe, Mama Shazad, aus Gulbadin Ayyub. تر دې ماله مسلمانې باز ترسره کوي چې دی به سوړ باز ترسره کوي. مسلمانې ورته راغلی یو ښکلی بال، ډېر ښکلی بال، دوهم بال به ترسره کېږي. ښه کېوه تېزه چټکه چابکه منډه پرې ترلاسه شوه. ګلبدین هغه سټرایک ورته ولاړ دی، په نام سټرایک محمد شهزاد محمدي، ښکلی بال، ډېر ښکلی بال. دریم به سلارم بال به ترسره کېږي. ګلبدین ایب ته د شاټ هڅه د تېر د تېر مین په بوډرۍ پورې بال د څلورو منډو لاغ پاره. ګلبدین ایب چې بال د مسلمانې په څلورم توپ بال د غټې سنورزي ښکار کو، پنځم بال به ترسره کېږي. مسلمانې په سټرایک ورته ولاړ دی، ګلبدین ایب ښکلی بال، ډېر ښکلی بال. شپږ پنځه لاش ګیم به ترسره کېږي د مسلمانې لاغ پاره. کټ بال، ډېر ښکلی بال. اور پای ته ورسېدو د څلورو د پنځو منډو دا اوس چې څوره راغلی دی او ورته چې دی به څوره او ور ترسره کوي. ښکلی بال د څوره لخوا، ډېر ښکلی بال و چې دوهم بال به ترسره کوي. د چنجا پیس بال، خو امپایر جلبستي نه خوري. دریم بال به ترسره کوي چې څوره ماما شهزاد ته په سټرایک ورته ولاړ دی. ماما شهزاد یوه تېزه چټکه چابکه منډه پرې ترلاسه شوه. پشتریک ورته ولاړ دی، ګلبدین ایب نام سټرایکس اوش محمد شهزاد. ښه څلورم توپ به ترسره کوي چې څوره ګلبدین ایب ته د شاټ هڅه د تیږي چټکې چابکې منډې پرې راغلی. دریم بال پنځم بال به ترسره کوي چې څوره د ګلبدین ایب لخوا نه. ښکلی بال، ډېر ښکلی بال، چنګا پیس بال و، خو امپایر اشاره نه کوي. اخیری بال به ترسره کېږي د څوره لخوا، ډېر ښکلی بال، ډېر ښکلی بال و چې اور پای ته ورسېدو. دوه وره او هغه منډې دولس اته منډې ترلاسه شوې، ټولې اته منډې دي. دوه وره پای ته رسېدلې. دریم اور به کریمر سکندر ازاد کړي اور ته راځي. دریم اور به سکندر ازاد ترسره کوي چې څه کېږي. شهزاد په سټرایک ورته ولاړ دی، پنځم شاټ ګلبدین ایب بال چې اسکندر ازاد دی چې د پاکستان لوبغاړی دی چې اوس به په زمبابوې کې لوبې کوي. ښه بال ترسره کېږي د اسکندر ازاد لونه وره غټه سلوریزه. د اسکندر ازاد په اول بال باندې غټه سلوریزه وه چې اسکندر ازاد ډېر خفه ښکاري چې دا څه وشو. دریم دوهم بال به ترسره کېږي ماما شهزاد ته، ښکلی بال، ډېر ښکلی بال. دریم بال به ترسره کېږي په سټرایک ورته ولاړ دی ماما شهزاد. اوپنر سټرایک ګلبدین ایب، ښکلی بال، یوه تېزه چټکه چابکه منډه پرې راغله. دریم بال به څلورم بال به ترسره کېږي ماما شهزاد ګلبدین ایب ته. اوپنر نام سټرایک ورته ولاړ دی ماما شهزاد، ښکلی بال، سلوریزه. ګلبدین ایب چې د اسکندر رضا په پنځم بال سلوریزه ترلاسه کړي. پنځم بال، شپږم بال به ترسره کېږي ګلبدین ایب ته چې ګلبدین ایب به څه کوي. ښه ښکلی بال. او درې اورې پای ته ورسېدې د افغانستان د زمبابوې د لوبډلې منډې ټولې دولس دي. ښه څلورم اور ته به کریمر راځي چې کریمر ښکلی لوبغاړی دی، په یو زرو اته لوبې کړي دي. ښه کریمر به دوهم به اول بال ترسره کوي د ماما شهزاد سټرایک ورته ولاړ دی. ګلبدین ایب تېزه قدمونه ایسته،